یو مومن د بل مومن شیشه ده په شیشه کې سړی تخپله کا داغونه ماغونه خکاری کنه نو که دې ستې یو مومن ته وګوري او پاغه کې تا ته صعیب خکارش نو چې کله په شیشه باندې مونږ داغ اووینو شیشه را سری او داغی پی نو هغې شیشه سی چل کو هغه شیشه دیوال لرا پریدو نه شیشه باندې چې داغ اووینو نو خپل لمن پسې روانو او لگ تو کان پا اغی لمن پوری امگو پا اغی شیشه باندی دا سی راکا گو اغا داختی نلرو شیشه دیوال لنرا پریدو چیش شیشه باندی داغ او لگی دا بماتگو نسنگ چی مونگ دا شیشه نغا عیب او داغ پا لمن لرکو دسی با پا احسن طریقه چی کل مسلمان کی سنقصان اوینی نسنگ چی دا شیشه نت تا گندگی پاکی دیسی پی مسلمان ندا گندگی پا خکولی طریقہ پاکی فا ان رعا بیهی ازن فلیومتو عنہو نبی علیہ السلام فرمائی که مسلمان پا مسلمان کی سو گناہ اولی دلا نو دے دیتی نمیٹو کی لکا سنگ چی مونگ دا شیشینا دا گندگی خکولی پا کپل لرکو دق قشان پا خکولی طریقہ دا مسلمان نا اغا نقصان لرک پا پٹا پا اصلاح پا طریقہ دا خیر خواہی پا طریقہ بل شیشہ چی مونگ دی سی زان تا اونی سو نو دیکی مونگ تا پا مخ چی ظاہری کم نقصانو ندی آغا پا نظر رازی خو اندرونی نرازی چی دا پا زڑکی سدی وسو نو دی سی با مسلمانم سنگ چی پا شیشہ کی پٹ گناہون نرازی ظاہری رازی نو دسی بم مسلمان پا مسلمان پسی لگی نا چی داغا پٹ گناہو نا معلوم کی نا مسلمان با تجسس نکی دے با پسی ورن نوزی دنن نا بس ظاہری غلطی اولی دل خکولی دیتی نا میٹاو کی لر دی کی بل شیشه چی مونگا زان تا اونی سو نا چی پا کم زی داغ لگی دلی اگا داغ را تا اخی خوچی سم رئی اقم رئی را تا خی غٹی خوی نا دسی خو نئی چی غا دا داغ دوم رئی شیشه دوم رخی نا نو دیکی اشاره دا چی تا پا مسلمان کی یو عیب اولید نقصان گنا نو کلا نا کلا اغر رکوٹی گنا یا منگ دوم را غٹکو چی اغا دستر گو دا لگولو نا اوباس نو سنگ چی شیشه گنا دا داغ غٹی ناو خی دسی با تم دا مسلمان اغا نقصان غٹی نا چې څه نقصان پکې هغه به ورته اوخې او په ډېر احسن طریقه به یې تینه لرې کړي. په هر صورت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من سمتا نجا، څوک چې ډېر وخت چپ تیری د نجاتو، څوک چې اکثر ټیم چپ ناسي نو نجا د نجات اوموندو. چې ډېرې خبرې څوک نه کوي او چپ پاتې شو نجا. نبی علیہ السلام فرمائی د نجات امن تو دے کامیاب شو سوک چی چپ پاتش نہ کد خیر وینا کولے شو نو پبیہا ک نشو کولے نو بیا اولی یسمت چی چپ پاتی کیگو. رب العالمین دی زمون ٹول لد عمل کول توفیق راکی.